سلامونه ګران دوستانو، زه محبت الله سهیل او نن درته یو نوی مهم او زړه پورې موضوع راوړم چې هغه عبارت ده له hasOneThrough ریلیشنشپ څخه ده. په لاراویل کې اکثر وختونه موږ داسې حالات سره مخ کیږو چې یو جدول مستقیما بل جدول ته وصل نه وي، یعنی یو ټیبل بل ټیبل ته مستقیما وصل نه وي، نو موږ غواړو هغه ته لاسرسی پیدا کړو. نو د دریم جدول یا د دریم ټیبل له طریقه موږ غواړو هغه اکسس کو. دغه ته ویل کیږي hasOneThrough ریلیشنشپ ویل کیږي. یو ساده مثال په ساده الفاظو باندې درته تشریح کوم چې hasOneThrough ریلیشنشپ څه شی دی. مثلا د خبرې زما د پلار یو شرکت دی او په هغې کې چې دی یو ریاست دی او دغه ریاست چې دی یو مدیر یا منیجر لري. اوس ما ته معلومات نشته چې مدیر څوک دی، خو زه پوهېږم چې زه د پلار زوی یم او زما پلار چې دی یو شرکت لري او شرکت مدیر لري. نو که زه غواړم چې مدیر ته مستقیم ورشم، زه باید اول پلار ته لاړ شم، بیا د هغې نه ریاست ته، بیا د هغه ځایه مدیر ته. یعنې مطلب د پلار په واسطه باندې زه مدیر سره اړیکه ټینګولی شم. مطلب د ساده شکل باندې د دغو ته شی. نو په لاراویل کې هم داسې حالت ته چې ویل کېږي hasOneThrough ریلیشنشپ ویل کېږي. مثلا زه په لاراویل کې چې وښیو یو تخنیکي مثال چې دی، زه یو جدول یا یو ماډل لرم یا یو مایګریشن لرم په نامه د کنټري باندې، او دغه کنټري لکه کوم ساده دغه ټیسټ پروژه چې موږ شروع کړې ده، زه راځم دلته ګورو مایګریشن. موږ سره فعلا چې کوم مایګریشن شتون لري یوزر دی، یوزر ټیبل دی، او همدارنګه د ما سره پوسټ ټیبل دی. زه په همدغو کې یو ساده مثال دی چې مثلا د خبرې زه یو بل مایګریشن دلته جوړوم په نامه د کنټري، یو هیواد دی. یو هیواد چې دی هغه څه لري، وګړي لري یا اوسیدونکي لري، او دغه اوسیدونکي مطلب یوزر کوم چې د سیستم استفاده کوي، او دغه ته د سیستم کوم نوم یعنی مشخص کوي. مطلب دغه هیواد چې د یوزر لري، د یوزر چې څه لري پوسټونه لري، یعنی مطلب هر یوزر چې پوسټ کوي یو سیستم کې، نو دلته د موږ د هیواد په اساس باندې یعنی د یوزر په اساس باندې چې اکسس کولای شو، پوسټ اکسس کولای شو. زه یو نوی مایګریشن جوړوم، نوی ماډل او مایګریشن لیکم دلته PHP artisan make model country dash m model migration او کنټرولر. دا د هم څنګه کې ماته د جوړ کړي د ماډل سره، مطلب مایګریشن او کنټرولر دواړه د ماته څنګه کې اضافه کړي. موږ سره یو مایګریشن جوړ شو په نامه د کنټري باندې، او همدارنګه یو د موږ سره ماډل جوړ شو، کنټرولر جوړ شو. ښه، زه راځم په دغه کنټري کې زه څو کلمونه اضافه کوم. زه ساده دلته یو بل کالم په نامه دی ټیبل نیم ذخیره کوم. بل څه ته فعلا ضرورت نشته. راځم اوس یوزر ټیبل ته. په یوزر ټیبل کې د ما لپاره ضرور ده چې مثلا ریلیشنشپ واقع کوم د چا سره دی، کنټري سره. مثلا زه د یوزر په ترو باندې پوسټ اکسس کوم. د ما ریلیشنشپ چې دی د کنټري د یوزر ته مابینځ دی. اوس زه غواړم چې د یوزر په اساس باندې پوسټ اکسس کوم. دغه ته چې hasOneThrough ریلیشنشپ وایي. زه باید د مجبور یم په دې کې یو نوی کالم اضافه کوم په نامه د کنټري آی ډي باندې. نو کله چې زه یو سیستم چې د رننګ په حالت کې وي، پروګرام هوست شوی وي د ما ویب اپلیکیشن، نو زه نشم کولی چې دلته راسم په دې کې ولیکم چې مثلا ما ته د کنټري په نامه باندې آی ډي دلته اضافه کړه. نو زه مجبور یم بیا به ځم یو نوی مایګریشن به جوړوم، د هغې په اساس باندې زه په دغه کالم کې یو نوی مایګریشن په دې کې اضافه کوم. راځم دا به تکرار هم شي. اوس په دغه سیستم په موږ ټیسټ حالت کې زه کولی شم دلته یو نوی آی ډي د یو کنټري په نامه باندې اضافه کړم، او د هغې څخه وروسته یې مایګریشن ټول چې ریفریش کړم تر څو نوموړی په موږ ډیټابیس اضافه شي. نو زه غواړم اوس په حال دغه په شکل باندې کوم عموما کوم سټرکچر طریقه چې لري په مغه شکل باندې زه کار کوم. زه دلته لیکم PHP artisan make migration. هغه څه وروسته مایګریشن د موږ نوم چې ورکوو add country ID to user ټیبل. دا د مایګریشن نوم شو، داش ټیبل نوم ورته مشخص کوم چې کوم ټیبل کې زه غواړم چې اضافه کړم. زه غواړم چې په یوزرس کې یوزرس انټر کوم، یو نوی مایګریشن جوړ شي. هغه کې به یو نوی کالم په نامه د یوزر آی ډي په دې کې اضافه شي. ما سره چې دی په یوزر ټیبل کې یو نوی کالم په نامه د یوزر آی ډي زه په دې کې اضافه کوم د کنټري آی ډي په نامه باندې. راځم دلته لیکم $sign table
هغه څخه وروسته unsigned big integer کوم ID د ما سره ورته لیکم چې country ID په الحال زه نه لیبل اخلم null label د ما څنګه شو یو نوی کالم د یوزر آی ډي په نوم باندې کې اضافه شو. اوس زه غواړم په ډاون ټیبل کې همدغه ټیبل د څنګه کوم ډراپ کوم چې مثلا شتون درلودو مخکې په ډیټابیس کې شتون درلودو نو په دغه شکل باندې موږ ډراپ کولی شو چې ورته ولیکم ټیبل ډراپ کالم ډراپ کالم او د کوم کالم ته غواړئ چې له منځه یوسي زه ورته وایم چې country ID زه راځم پروګرام مایګریټ کومه چې زموږ په ډیټابیس کې نوموړي کالمونه اضافه شي PHP artisan migrate ما سره دوه کالمونه اضافه شول چې په کنټری ټیبل کې چې دی خپل کنټری ماستر ټیبل جوړ شو نوی مایګریشن دی یو چې موږ سره په یوزر ماډل کې چې اضافه شول یو نوی آی ډي په نامه د کنټری آی ډي باندې راځم په ډیټابیس کې چې ما سره نوموړي کالمونه چې اضافه شوي دي که نه راځم ګوري دلته ما سره چې دا په یوزر ټیبل کې په نامه د کنټری آی ډي کالم ته اضافه شوی دی او همدارنګه کنټری په نامه باندې خپله یو نوی ټیبل په دې کې جذب شوی دی چې یوازې یو نوم لري. ښه زه راځم پس له دې څخه چې موږ دغه دوه برخې تکمیل کړلې مایګریشن او ورته ریلیشنشیپونه هم جوړ کړل ریلیشنشیپونه پاتې شول مثلا کنټری ټیبل هم جوړ کړو او یو آی ډي مو په چیز کې واچوله په یوزر ټیبل کې واچوله. اوس راځم دلته ورماباندې چې د ریلیشنشیپ جوړوم راځم کود برخې ته بیرته فی الحال ماډل ته راځو کنټری ماډل ته کنټری ماډل په دې کې لومړی کله چې موږ ډیټابیس سره اړیکه پیدا کوو د ډیټابیس کلچر اف اول به څنګه کوو پروټیکټډ variable یوازې نیم په دې کې شتون لري خلاص او په یوزر ټیبل کې موږ نوی کوډ اضافه کړه په نامه د country ID باندې country ID راځم بیرته country table ماډل ته په دې کې زه ریلیشنشیپ جوړوم په country ماډل کې لیکم چې public function post مطلب زه غواړم د country فاصل یوزر فاصل باندې post ته لاسرسی پیدا کړم post return $this belongs to نه بلکې has one relationship موږ استفاده کوو has one true post table ته لاسرسی پیدا کوم class comma د کوم ټیبل په اصل باندې د یوزر ټیبل په اصل باندې دا به زه ورته assign کوم. دلته مهمه مسله دا ده چې چېرته موږ مثلا د خبرې post ټیبل ته مو post ID نه ورکړې بلکې په بل نامه سره مو ډیفاین کړی وي. زه بندوم فعلا راځم اول چې شته مایګریشن ته ګوري چې موږ څنګه دغه آیډیا نه په څه نامه باندې دي راځو مایګریشنو ته یوزر ماډل ID ده راځو post ټیبل ته یوزر ID ده صحیح ده د یوزر ID موږ سره موقعیت لري او کنټری ته خپل چې د یوزر کې مثلا موږ سره چې کنټری ID ده نو کنټری ID خو مهمه ده فقط راځو post ID او بل چې د موږ سره یوزر ID ده چې مثلا په دغه کې post ټیبل کې موږ سره یو د یوزر ID یوزر مربوط کیږي چې دلته راځو چې post ID په موږ کې post ID په نامه ده کنه بل نوم لري post ID مثلا په ټول ځای کې څه په نامه استفاده شوی ده post ID په نامه باندې استفاده شوی ده چې مثلا په دې کې کوم تغییر وو یا په داسې نامه باندې و چې هغه post ID نه مثلا دا post ID هغه ته په دې څه وروسته ته په درهم ولې کې دا ورته څنګه کولای شي چې مثلا ورته ولې کې
post ID او د هغې څخه وروسته user ID خو په الحال په دغو شکل باندې لیکل شوی دی کوم تغیرات نه پکې راغلي چې مثلا داسې تغیر وای چې لیکل شوی چې دا post ID دغه عموما سټرکچر څخه تغیر وای نو بیا موږ مجبور وو دلته موري ورته پاس کوله که مخکې درڅو کوم په دې باندې غږېدلي اوس ساده شکل کې چې دلته مشکل نه لري ساده په همدغه حال باندې پرېږدو دا موږ سره چې دی has one true relationship چې دی جوړ شو اوس راځو ساده په ویب کې لکه څنګه چې په نورو مثالو کې هم کار کړی دی په ویب راوټ دلته یو راوټ جوړوم په دې کې زه اکسس کوم اول راځم مخکې د اکسس کولو څخه راځم دلته څه ډیټا انسرټ کوم insert ID default اخلي FN افغانستان زه دوه ټبله اضافه کوم insert USA پیکاین الحال موږ سره د کنټري چې دی بس دی کفایت کوي راځم یوزر ماډل ته یوزر ټیبل ته په یوزر ټیبل کې موږ سره فعل چې دی دوه یوزر جوړ شوي دي یوازې کنټرول آی ډي مې ورته اساین کړی راځم دلته لیکم چې کنټرول آی ډي 1 دوهم یوزر ته کنټرول آی ډي 2 اوس د یوزر په ترو باندې زه غواړم چې پوسټ اکسس کوم پوسټ ته سره پیدا کوم دغه موږ ډیټا انسرټ کړو راځم دلته په نامه دی یو دانه فنکشن جوړوم دا فنکشن کاپی کوم لیکم has one true relationship دا ساده لیکم آی ډي ته ضرورت نشته فعلا موږ ته زه لیکم چې ماته فایند کا country ساده آی ډي په اساس باندې نه راخلم دلته ساده ورته پاس کوم چې مثلا د خبرې ماته country number 1 چې دی فایند کا پیدا کړه دا ورته پاس کوم alt space دا input شي راځم لیکم country find country مقصود هغه چې دی بیرته country کوم یوزر نه بلکې country دلته لیکم چې په country کې د country فاصله د post access کوم post ور بداخلم په دې کې لیکم چې country اوس فعل هدا زه لوپ نه اخلم د country فاصله باندې زه غواړم چې post access کوم د فاصله باندې یوزر فاصله باندې اګه country څخه راسان post access کوم راځم لیکم چې return $sign post this name post name اوس فعلا چې موږ post نه لرو فعلا زه post انزر کوم post number user ID 1 post name post description go فعلا لازم هغه یو پوسټ مو فرق کفایت کوي URL د بیا ټایپ کوم دلته انټر موږ ته څنګه کړی دی پوسټ نیم راخیستی دی دا د موږ سره چې و one true relationship و چې موږ سره په کامیابۍ په لاراول کې جوړ شو